ډیر مننه اول خو مونږه د ډی سپی سیب او د دې باډی چې زمونږه کم غیور عوام دي د دې زړه شکریا ده کو مونږ ته ډیر عزت دلته کې راک زمونږه ډومبه قدم کې خو دلته کې په باڑا تحصیل کې او ان شاء الله دلته به مونږه دیتا ان د سپاٹ ٹرائی به مخلو ا ریلیکس ٹرائی به ډیر مشکل ٹرائی بنوي د دې سره سره به ته مونږ لرنر او د لرنر سره به میډیکل وی او د میډیکل سره به ته مونږه په غټیم باندې لیسنس ورکو زمونږه ټوله چې سمره د یونټي هغه کم د دې د لیسنس حواله سره کوم خبره اترې دي هغه ټولې موږ دلته راوړي دي ان شاء الله دي ته موږ مکمل فیسلټي ورکړو دا په لومړي ځل باندې په قبایلي اضلاع کې دغه مهم ستاسو روان شوی دی کدی نه مخکې بل چرته شوی دی دا چې ډومبه قدم موږ کې خو ډومبه ځل زمونږ دی نور زمونږ مخکې الحمدلله سو نه دي او دا د سیټي ټریپ پولیس پېښور د طرف نه موږ دي ته دا یو د بدم چې ته په دا چې په یو ورځ کې لیسنس دی دا سو کم کم لیسنس ورکوي ال ټي وی ورکوي کا موټر کار موټر سایکل جیپ دا سایکل موټر کار جیپ دا ال ټي وی یا ایچ ټي وی دا جمرود تا او ور سره چې کوم بل تحصیل دی لنډی کوتل ان شاء الله غیته ٹھیک سو ډیره مننه.